ابدا بذكر الله وصلي على الزين اللي جمع خلقه وحدها. د کوم ساروی قربانی جائز نه ده؟ د څلور قسمه څارویو قربانی جائز نه ده. شیړه یو سترګې، چې یو سترګې شیړاتوب یې څرګند وي. مریض څاروی، چې مرض یې ښکاره وي. ګډ څاروی، چې ګډوالی یې واضح وي. او هغه خوار لاغر څاروی چې په هډوکو یې مازغه نه وي. سنن ابی داود 2802 حدیث د براء ابن عازب رضی الله عنهما په روایت. ابدا بذكر الله وصلي على الزين.